بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو أوريدوكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استاسو رختيا خوشالي دپاك ربنا غوارم، و دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع الله رب العزت سره د مینې او محبت لارې چارې او نیکمرغۍ، یعنې نیکمرغۍ په څه کې ده. الله رب العزت فرمایي: یسأله من فی السماوات والأرض کل یوم هو فی شأن. د آسمانونو او د ځمکو ټول مخلوق له همدې الله جل علا شنهو نه غوښتنې کوي، او الله رب العزت هر ورځ په یو بل شان کوي. شان د الله ډیر اوچت دی. د ځمکې ټول مخلوق له الله نه غوښتنې کوي. کله چې په دریاب کې طوفان راشي او د دریاب او د بحر اوبه په څپو شي، تندې هواګانې راوالوزي، نو بیړیوان او کشتیوان او ورسره سپاره خلک په یوه خوله همدې ذات ته په چیغو سره کیږي او پر ژبو یې یا الله یا الله نارې وي. کله چې په دریاب کې طوفان راشي، د دریاب او د بحر اوبه په څپو شي، تندې هواګانې راوالوزي، نو په کشتۍ کې ټول سپاره خلک په یوه خوله همدې الله ته چیغې وهي او پر ژبو یې یا الله یا الله نارې وي. که لاروی په شاړه دښته کې لاره ورکه کړي او که کاروانونه لارې ورکې کړي، نو هم د هغو په خونه باندې یا الله یا الله کلمه جاری وي. کله چې په غوښتونکي او په طلبګار باندې ټولې دروازې وتړل شي او څوک د هغه فریادونه نه اوري، نو هغوی الله رابولي او الله په هر حال د خپل بنده فریاد اوري. کله چې ځمکه له خپلې ټولې پراخي سره در باندې تنګه شي، له غام او اندېښنې نه دې ساره خفه شي، نو الله ته غږ کړه او هغه راوبله. لکه د یو شاعر وینا ده: کله چې د زمانې مصیبتونو زه رالاندې کړم، راباندې زیات شول او د خلاصي لار مې ورکه شوه، نو نیمه شپه راپاڅېدم او خپل رب ته په زارو شوم، په جړا شوم، او د هغې له برکته مې راتلونکې هره ورځ له خوښۍ ډکه او روښانه شوه. حتی ماشومان چې یو ځای نه ټوپ کوي، یو ځای کې کېني او پاڅي، د هغو په خولو باندې هم د یا الله کلمه جاری ده. نو یسأله من فی السماوات والأرض کل یوم هو فی شأن. الله هغه ذات دی چې د آسمانونو او ځمکو ټول مخلوق له همدې الله نه غوښتنې کوي. او هغه ښې او غوره کلمې چې د ستا په ژبه باندې جاری وي، هغه د الله طرف ته پورته کیږي. له زړه نه دعا بې وزله اوښکې چې د ستا د سترګو نه تویږي، له درده زګیروي دا ټول الله ته رسیږي. د اړتیا په مهال د نیمو شپو په دعا کې همغه ذات ته لاسونه اوچت کړه، همغه ذات ته دې لاسونه لپه کړه. په ستونزمنو حالاتو کې سترګې هماغه لور ته ورواړوه، او په پیښو کې هماغه ذات ته فریاد وکړه، تر څو چې هغه ذات ستا فریاد واوري او ستا مشکل حل کړي. او دا ټول هله کیږي چې زموږ په زړونو کې د الله مینه پرته وي. په سختي کې همدغه الله ته زاری او فریاد کیږي. زړه او روح په الله سره ډاډمنیږي. احساسات او اعصاب په دې سره یخیږي. تللی عقل بیرته راستنیږي، او زړه پر دې باندې ډاډمنیږي چې الله له خپل بنده سره د رحم چلند کوي. الله څومره خوږ او ښکلی نوم دی چې زړه پورې سم تعبیر لري. له الله پرته په دې نامه بل څوک نشته او نه سیال لري. د ده د نامه په اخیستو زړونه باغ باغ کیږي، او له ټولو دنیوي اندېښنو څخه بې پروا کیږي. یوازې د نامه په اخیستو کې دومره خوند او برکت دی، او د قیامت ورځې واکمن دی. نو الله ته لاسونه اوچت کړه،
د الله مینې ته په خپل زړه کې ځای ورکړه، او هغه لارې چارې چې تا الله سره آشنا کوي هغو باندې پابند اوسه، تر څو چې دنیوي او اخروي ژوند دې ډاډمن او ښایسته وي. علمای کرام فرمایي چې په زړه کې د الله د محبت او مینې پیدا کولو لارې چارې درې دي. اول، له نیکانو خلکو سره ناسته ولاړه، د هغوی حالات، پیښې او کتابونه لوستل. نیکو خلکو سره چې ته کینې، نو چې نیکانو سره دې محبت پیدا شو، د دیو په وجه به ستا محبت له الله سره پیدا شي. د نیکانو خلکو کتابونه ولوله، د هغو پیښې ولوله، نو تا به د الله سره آشنا کړي، د الله مینه به ستا په زړه کې ځان پیدا کړي. او که ستا ناسته پاسته د بدو خلکو سره وي، چې د هغوی په زړونو کې د الله مینه نشته، نور به تا هم د الله د مینې نه ناآشنا کړي. په زړه کې به دې غمونه او دردونو ته ځای ورکړي. نه که ته غواړې چې الله سره د مینې لارې چارې ولټی، نو نیکانو خلکو سره دې ناسته پاسته وکړه، د هغو کتابونه، د هغو پیښې ولوله. دویم، د الله لورونې را په زړه کړه او په هغې باندې شکر ادا کړه. کوم نعمتونه چې الله پر تا کړي دي هغه په خپل زړه کړه او د الله شکر ادا کړه. دریم، د ژوند په ټولو چارو کې د سنتو پابند شه. د محمد رسول الله د سنتو چې کله پابند شي، د الله اوامر او احکام ومنې، نو ستا مینه به د الله سره پیدا شي. نن ورځ چې موږ په غفلت کې ژوند کوو، که زموږ خویندې دي که زموږ ورونه دي، هغه دې لپاره چې دنیاوي ژوند، دنیاوي مادیاتو، دنیاوي خواهشاتو موږ دوکه کړي یو، ابدي ژوند دې زموږ نه هېر کړی نه. په یو مړۍ اوچه ډوډۍ باندې قناعت وکړه، خو د خپل په ژوند کې الله سره مینه کوه. په خپل ژوند کې الله د ځان نه راضي کړه، تر څو چې ستا ابدي ژوند الله درته ښایسته کړي. ځکه الله فرمایي چې تاسې زما سره اړیکې ټینګې کړئ او تاسو زما شئ، بیا به زه په خپل کار ښه پوهیږم. تاسې ما راضي کړئ نو زه به له تاسې خوښ شم. اوس به راشو چې نیکمرغي په څه کې ده. آیا نیکمرغي په دې کې ده چې د ستا د الله سره مینه وي، هغه لارې چارې چې تا د الله سره آشنا کوي؟ نیکمرغي په دې کې ده، یا په دې کې ده چې ته د الله نه غافله یې، ناسته پاسته دې له بدو خلکو او هغو کسانو سره یې چې د هغو په زړونو کې د الله ویره او د الله مینه نشته دی؟ نو ګرانه اورېدونکیه، مسلمانې خورې او مسلمان وروره، په ایمان او نیک عمل کې د ښه ژوند راز نغښتی دی. که ته غواړې چې ستا ژوند ډېر ښایسته تیر شي، نو نیک عملونه کوه، د الله مینې ته د خپل په زړه کې ځای ورکړه، پوهه او معرفت ترلاسه کړه، دینی کتابونه لوله، ځکه چې په دې سره غمونه او اندېښنې لرې کیږي او تا د الله سره آشنا کوي. له ګناهونو توبه وباسه، د الله نافرمانی پرېږده، ځکه چې ګناهونه او د الله نافرمانی ژوند تباه کوي. د قرآن کریم تلاوت ډېر کوه او د قرآن کریم د تفسیر مطالعه هم کوه. د الله ذکر ډېر کوه، ځکه په دې سره زړونه ژوندي کیږي. د الله په ذکر سره زړونه ژوندي کیږي. هغه زړونه چې په هغو کې د الله یاد نه وي، هغه زړونه مړه دي. نو د خپل زړه د الله په یاد سره تازه کړه، چې ستا مینه د الله سره پیدا شي. له خلکو سره ښېګڼه کوه، چې په دې کې د زړه سکون دې نغښتی دی. زړه له حسد او کینې نه پاک وساته. بې ځایه خبرې او له اړتیا ډېر خوراک کول پرېږده. د نن په فکر کې اوسه، تیر هیر کړه او د راتلونکي غمونه په ځان مه باروه. په دې کې دې ستا نیکمرغي او د الله سره مینه نغښتې ده. په اندېښمنو حالاتو کې په ناوړو سوچونو پسې مه درومه، غوسه مه کوه. په هر حال کې له صبر نه کار واخله، ځان له بښنې سره آشنا کړه، انتقام مه اخله. ستونزې او مشکلات ځان ته مه ډېروه، بلکې ښه تدبیر وکړه. په ستونزمنو حالاتو کې شته نعمتونه را یاد کړه چې مصیبت در نسپک شي. په ستونزمنو حالاتو کې هغه نعمتونه چې الله په تا کړي هغه را یاد کړه، چې ستا مصیبت در نه هیر کړي. او که ته د مصیبت په وخت کې د الله په نعمتونو باندې شکر نه ادا کوې، نو بیا ته بدمرغي سره مخ کیږې، له نیکمرغۍ نه به ته لرې شې. بده خبره ویونکي ته زیان رسوي،
له دنیوي تمې پرته له خلکو سره له الله لپاره ښېګڼه کوه، احسان په چا مه کوه. په اندېښمنو حالاتو کې د یو ښه کار په اړه فکر کوه او ځان په هغه کې بوختوه. د نن کار سبا ته مه پرېږده. که ستا نږدې او لرې خپلوان دي، هغو سره ښه چلند کوه. تل الله نه د بښنې عافیت او د نیکو چارو وس غواړه. یو بزرګ لیکي چې ما دوه داسې شیان زده کړي چې د ژوندانه په ټولو ستونزو کې راته آسانی رابخلې، چې یو همت او بل د وخت پابندي، چې د دې دواړو شیانو په کارولو سره لویه نه لویه ستونزه آسانیږي. خو د ژوند په هر پړاو کې دا دواړه شیان ازمول شوي دي. نو ته هم د خپل همت لاس نه مه ورکوه، د وخت پابند اوسه. په هر وخت کې د الله مینې ته د خپل په زړه کې ځای ورکړه. د الله د اوامرو پابند اوسه، فکر وکړه او شکر وباسه. قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. د مینه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. دا کلمه چې کله حضرت بلال ویله، د ګرمو شګو به کفارو د دملا دغله، احد احد یې ویل بیا یې هم نافق ولا، چې جنت درسولی بلال دی، چې جنت درسولی بلال دی. دا کلمه د اسلام دی کی کمال دی. قدرمنو اورېدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. د الله درکړي نعمتونو ته خو لږ ځیر شه چې الله تاته څومره نعمتونه درکړي. لکه چې الله فرمایي ان تعودوا نعمت الله لا تحصوها ان الله لغفور رحیم. که تاسې د الله د نعمتونو شمیرل وغواړئ نو نیشئ شمیرلی. حقیقت دا دی چې الله ډیر بخونکی او الله ډیر مهربان دی. نو الله چې کوم نعمتونه تاته درکړي، الله په نعمتونو کې فکر وکړه او د الله د نعمتونو شکر وباسه. بره، ښکته، مخې ته، شاته، له هرې لورې ور تاسې الله خپل نعمتونه لورولي دي. روغ بدن، سوله ییز چاپېریال، کور، کالی، خوراکي او سکاکي توکي، د موافقې هوا، د اوبو شتون، سترګې، ژبه، لاس او پښې، دا څومره لوی لوی نعمتونه دي چې الله تاته درکړي دي. یعنې تا سره ټوله نړۍ شته خو ته پې نه پوهېږې. لکه چې الله فرمایي واسبغ علیکم نعمه ظاهرة وباطنه. الله رب العزت خپل ښکاره او پټ نعمتونه پر تاسې تمام کړي دي. ته دوه سترګې، یوه ژبه، دوه شونډې، دوه لاسونه او دوه پښې هم لرې. فبأی اعلاء ربکما تکذبان. نو چې کله یوه ژبه، دوه سترګې، دوه شونډې، دوه لاسونه او دوه پښې لرې، نو د خپل رب په کوم نعمت باندې ته دروغجنې، یا د خپل رب کوم کوم نعمت ته دروغ ګڼې؟ تاسې ته دا څه وړه خبره ښکاري چې سړی دې پر خپلو پښو ګرځي؟ ډیر داسې خلک شته چې له دې نعمت نه بې برخې وي او په خپلو پښو د ګرځېدو په ارمان وي. ته څومره په خواږه خوب ویده یې، خو څومره داسې سترګې شته چې د درد او یا څه ستونزې له امله د خوب لارې څاري؟ او که الله وکړه غمونه او اندېښنې دې له سترګو خوب وتښتوي، ته بیا ویده کیدای شي؟ همداشان تا خپله معده له خوندورو خوړو ډکه کړه، خو څومره داسې خلک شته چې د ناروغي او یا نیستي له امله له خوندورو خوړو نه بې برخې دي. خو څومره داسې خلک شته چې د ناروغي او یا نیستي له امله له خوندورو خوړو نه بې برخې دي. او که د هغوی په څېر ستا ګېډه هم له ناروغیو او دردونو نه ډکه شي، نو څنګه به د خوراک او سکاک ته زړه وشي؟ نو الله مه یېروه. الله مینې ته د خپل په زړه کې ځای ورکه. دا ټولې دا د الله هغه نعمتونه دي، د هغه لارې څارې دي چې تا الله سره آشنا کوي. او د الله مینې ته د ستا په زړه کې ځای ورکوي. خو لږ فکر وکړه او د الله په نعمتونو باندې شکر وباسه چې تا د الله سره آشنا کړي. تا ته الله قوت سامعه درکړی دی چې ته د هغه له امله اورېدل کولی شي. او څومره داسې خلک شته چې ښه روغ جوړ غوږونه لري خو اورېدل پرې نشي کولی. تا ته یې لیدونکي سترګې درکړې دي، سره له دې چې تا به په ټولنه کې څومره ړانده لیدلي وي، د لیدلو په ارمان وي.
نو فکر وکړه د الله په نعمتونو باندې، شکر وباسه، د الله مینې ته په خپل زړه کې ځای ورکړه. دا هغه لارې چارې دي چې تا الله سره آشنا کوي. دې ته فکر وکړه چې اورېدل کولی شي کون نه یې، لیدل کولی شي ړوند نه یې، خو بدن روغ یې، عقلمن یې، لیونی نه یې، له څومره ستورو امتیازاتو الله ته برخمن کړی یې. دا ووایه چې د احد د غره هومره په سرو زرو به دې یوه سترګه ورکړې، د یوې سترې ماڼۍ په بدل کې به د ژبې پرې کولو ته غاړه کېږدې، د سر له ویښتو نه د پښو تر ګوتو پورې د الله په بېشمېره لورونکو نعمتونو کې قرآن رښتل شوی یې، خو ته پرې نه پوهېږې، او بیا هم په غمونو او اندېښنو کې لالهانده ژوند کوې، سره له دې چې په تن روغ په ګېډه موړ یې، ولې د ورک په اړه اندېښنه او پر شته شکر نه کاږې؟ نه، د ورک په اړه فکر مه کوه، او هغه نعمتونه چې الله تا ته درکړي په هغه باندې شکر وباسه، ځان الله سره آشنا کړه، د الله مینې ته د خپل په زړه کې ځای ورکړه. پر مالی زیان خفه کېږې، خو پر الهي ډالیو او نعمتونو بې پروا پروت یې. دې ته زیر شه او شکر پرې وکاږه، ځکه چې الله رب العزت دې طرف ته بلنه ورکوي، لکه چې الله فرمایي وفي انفسکم افلا تبصرون، او په خپله ستاسې په خپل وجود کې ډېرې نښې شته، آیا تاسې په دې باندې نه پوهېږئ؟ دې ته نه ګورئ؟ هغه نعمتونه چې الله تاسې ته درکړي دې ته متوجه شئ، دې ته وګورئ چې دا چا درکړي، د څه لپاره یې درکړي، ځان الله سره آشنا کړئ، د الله مینې ته په خپل زړه کې ځای ورکړئ. د دنیا غمونه پرېږدئ، د دنیا په مادیاتو کې ځان مه غافله کوئ، ناوړه خلکو سره ناسته پاسته مه کوئ، کنی الله به ستاسو نه هېر کړي او تاسو به د الله سره نه آشنا کړي. د ځان، خپلو او خپلوانو او چاپېریال په اړه ښه سوچ وکړئ، نو هر څه به درته په ډاګه شي. یعرفون نعمت الله ثم ینکرونها، دوی د الله ښېګڼه ښه پېژني او بیا د الله د ښېګڼې څخه منکرېږي. نه، د الله نه ښېګڼې، د الله د نعمتونو څخه مه منکرېږئ، بلکې ځان د الله سره آشنا کړئ. او هغه څه چې تیر دي هغه هېر کړئ. تیر را په زړه کول او په اړه یې په خپل زړه کې کرل ریبل ستره ناپوهي او لیونتوب دی، ځکه داسې سوچ ښې ارادې وژني. له همدې امله هوښیار تیرې خبرې زیرمه کوي او زنځیرونه پې اړوي او بیا یې نه یادوي، ځکه چې تیر شي نو هیر شي. علما کرام فرمایي د تیرو خبرو په یادولو اندېښمن کېدل بې ګټې دي، ځکه مړي را ژوندي کول، لمر بیرته ختیځ ته او ماشوم د مور ګېډې ته ستنول، شودې بیرته تیونو ته، اوښکې بیرته سترګو ته ستنول ستاسې په وس کې نشته. هوښیارتیا دا ده چې اوسنی وخت را کلک کړئ او په تیرو پسې ونه ژاړئ، ځکه په تیرو غمونو ژړل داسې دي لکه چې په روانه سړی شاته ګوري. او تاسې پوهېږئ چې کاروان تل مخته په وړاندې درومي، نو تاسې هم د ژوند د لارې مخالفت مه کوئ، تیر هیر کړئ، اوسني حالت ته هیله مند اوسئ. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي کله چې سبا را پاڅئ نو د ماښام انتظار مه کوئ، ځکه ستاسې همدغه ورځ ده. مه په تیرو سوچونو کې ډوبېږئ او مه د راتلونکو په اړه دومره اندېښمن کېږئ، ځکه ستاسې ژوند نننۍ ورځ ده. که خپل ټول فکر نننۍ ورځ ته راټول کړئ، نو د کلونو کار پکې کولی شئ. په نننۍ ورځ خوښ شئ، په خپله روزي او کور صبر او شکر وکړئ، او د الله په خوښي ځان خوشحاله کړئ. فخذ ما آتیتک وکن من الشاکرین، نو څه چې زه درکړم هغه واخله، الله وایي، او شکر پرې ادا کړه. الله مینې ته د خپل په زړه کې ځای ورکړه، او هغه لارې چې تا الله سره آشنا کوي هغه لارې ولټوه. د دنیا غمونه پرېږده. که تاسې نن خوندور خواړه او تودې ډوډۍ خوړلې وي، نو د تیرې ورځې لوږه او سړه سپوره تاسې ته څه زیان اړولی شي؟ خپله نننۍ ورځ د ګټورو چارو په ترسره کولو کې تیره کړئ او هسې مزایې کوئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هره ورځ چې لمر راوخیږي، نو ورځ دا اعلان کوي که نن ورځ څه کار کولی شي نو ویې کړه، ځکه چې زه بیا نه راځم. او د نن کار سبا ته پرېښودل نه دي پکار،
ځکه په تیرو پښیمانتیا څه ګټه نه لري او د راتلونکي په اړه د خوبونو لیدل نه دي په کار. هغسې وهمونه او د چا په وس کې نه وي، هغه هغسې وهمونه دي د چا په وس کې نشته. نو ځکه که څه کول غواړي همدا نن یې وکړه، همدا نن ځان د الله سره آشنا کړه. که ته د خپل ځان په اړه فولادي هوډ لرې، نو هغه به تا دې نظریې ته سرکوزه کړي چې زما ژوند فقط همدغه یوه ورځ ده. له همدې امله نن ورځ شیبه پر شیبه د خپل زړه او اندامونو پر تزکیه او د خپلو اعمالو پر سمونه بوخت اوسه، او دا وایه چې همدا نن ورځ به زه ژوندی یم، د خپل رب په عبادت کې به کوشش وکړم، او همدا نن ورځ به زه په خپل زړه کې د فضیلت نیالګي کینوم او د شرارت ونه به ورڅخه له بیخه وباسم. همدا نن ورځ به زه ژوندی یم، نن باید له خلکو سره ښېګڼه وکړم، د یو مسلمان ورور په جنازې پسې ولاړ شم، د کوم ناروغ پوښتنه به وکړم، کوم وږی به موړ کړم، او له کوم بېوزله به دفاع وکړم، پر کشرانو به شفقت او د مشرانو به عزت وکړم. دا ټولې هغه لارې دي چې تا د الله سره آشنا کوي. د هیلو رسۍ یې پرې کړه، بس په دې خیال کې اوسه چې دا نن زه ژوندی یم، مړ کېږم، څه به کوم، او الله په ما سره څه معامله کوي. دا هغه چارې دي چې تا الله سره آشنا کوي. د الله مینې ته ستا په زړه کې ځای ورکوي، خو له بده مرغه چې موږ لا د دې نه غافله یو. هو، همدا نن ورځ به زه ژوندی یم، خو ای تیر وخته د لمر له پرېوتو سره ته هم ولاړې، ستا پر تلو به ژړا ونه کړم. اوس ته ما نشې لیدلی چې ستا د بیا راتلو لپاره به ودرېږم. اوس ته د تل لپاره لاړې، او ای راتلونکیه، ته خو په یوه پټه او غیبي نړۍ کې استوګن یې. ستا په اړه خپل نفس له وهمونو سره نشم تړلی. سبا هم هیڅ نه دی، ځکه چې هغه ناراغلی نه دی. ای انسانه، د نیکمرغي په قاموس کې همدغه نننۍ ورځ ارزښتمنه ده، او په خپلو فضایلو سره سنبال کړه. د الله مینې ته د خپل په زړه کې ځای ورکړه، او هغه لارې چارې چې تا الله سره آشنا کوي، تل لپاره د هغه په لټون کې اوسه. تل لپاره د هغه په لټون کې اوسه، د خپل لنډ ژوند نه په استفادې سره الله د خپل ځان نه راضي کړه، او د الله مینې ته د خپل په زړه کې ځای ورکړه. په دې هیله، قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. الله الفاظ خو نه دي فقط، یو څو کارونه به کړې، روژه زکات او حج دی هم المنځونه به کړې، کله هجرت او جهاد دا تکلیفونه به کړې، دیکې عزت دیکې ښایست دیکې جمال دی، دیکھی عزت دیکھی خیست دیکھی جمال دے، دا کلمہ دا اسلام دیکھی کمال دے، خدا پاک کو لا الہ الا اللہ خوشحال دے، خدا پاک کو لا الہ الا اللہ خوشحال دے، دا کلمہ دا اسلام دیکھی کمال دے، دا کلمہ و یموز کا قیامت ناراضی، نور قوم نو باندی ہم مصیبت ناراضی، گنی عذاب ردمی یا رحمت ناراضی، چی و یون کچی نبی نو بدحال دے، چی و یون کچی نبی نو بدحال دے، دا کلمہ دا اسلام دیکھی کمال دے، خدا پاک کو لا الہ الا اللہ خوشحال دے، خدا پاک کو لا الہ الا اللہ خوشحال دے، دا کلمہ دا اسلام دیکھی کمال دے، دا کلمہ دا اسلام دیکھی کمال دے، طول ذکرنو کی دا بہترین ذکر دے، جد سردار قونین دی نازنین ذکر دے، جد سردار قونین دی نازنین ذکر دے، ایشا حسین قائد دی تس
مسکین ذکر دے شیطان تو ہر یو زائی کی خور دی مکر جار دے شیطان تو ہر یو زائی کی خور دی مکر جار دے دا کلمہ دا اسلام دی کی کمال دے خدای پاک لا الہ الا اللہ خوشحال دے خدای پاک لا الہ الا اللہ خوشحال دے دا کلمہ دا اسلام دی کی کمال دے دا کلمہ دا اسلام دی کی کمال دے خدای پاک لا الہ الا اللہ خوشحال دے خدای پاک لا الہ الا اللہ خوشحال دے دا کلمہ دا اسلام دی کی کمال دے دا کلمہ دا اسلام دی کی کمال دے دا کلمہ دا اسلام دی کی کمال دے